د مشاعرې په دې روان بهیر کې شعر محمد شادمن ته ورځم چې دی مو په خپل خواږه کلام ونازوي. شعر محمد شادمن. تشکر کمال صاحب. د نننۍ مشاعرې درنه صدره تالار کې ناست مشرانو علماو ستاسو د ټولو په اجازه لومړی خو ګل محمد خوشحال ته د عقیدت پیرزوینې وړاندې کوم او دعا کوم چې الله پاک جنت الله دې جنتونه که زه خبر وای چې بیلتون دی ما به جانان تر لاس نیولې ګرځوله ډېره د پښتو خدمت نیمګړی خوشحال ولاړی ستړی ستړی واو د پښتو خدمت نیمګړی خوشحال ولاړی ستړی ستړی د پښتو د کار سړی و واه ګل محمد لکه غمی و. ډېره راځم خپل کلام ته. ارشاد. راځئ د خپل وطن و آبادۍ ته ملای وتړو. راځئ د خپل وطن و آبادۍ ته ملای وتړو. سیالان یو د نړۍ سره سیالۍ ته ملای وتړو. راځئ د خپل وطن و آبادۍ ته ملای وتړو. سیالان یو د نړۍ سره سیالۍ ته ملای وتړو. څوک دې له غمه نه مري خپل غم دې په خپله خوره. لاس په لاس کې ورکړو ورورولۍ ته ملای وتړو. وکړو له منځه د ځایي او د خیالي تخم. وکړو له منځه د ځایي او د خیالي تخم. پښتو کوو پښتو ولۍ ته ملای وتړو. بل شعر دی د هر خروړي سپي غاښونه وباسو تر څټه غبرګ. د هر خروړي سپي غاښونه وباسو تر څټه غبرګ. وکړو پرمختګ قلم کاپي ته ملای وتړو. د هر خروړي سپي غاښونه وباسو تر څټه غبرګ. وکړو پرمختګ قلم کاپي ته ملای وتړو. او تور سپین دانه غواړي چې موږ دې برقرار سو. تور او سپین دانه غواړي چې موږ دې برقرار سو. دنیا ټوله دعوت کو او دوستي ته ملای وتړو. او د قام د ویشېدو لپاره هره لاره خپله کړو. د قام د ویشېدو لپاره هره لاره خپله کړو. پوهان او ادیبان به شاعرۍ ته ملای وتړو. مکتار زده دوی نه پرېږدي شادمنه موږ خپلو ښېګړو ته. موږ خپلو ښېګړو ته راځئ چې یو قوت سو موږ دوی ته ملای وتړو. راځئ چې موږ هم د حالاتو سره سم روان سو. راځئ چې موږ هم د حالاتو سره سم روان سو. چې څو قدم اخلي موږ هم پر قدم روان سو. او راځئ چې کین او بغض له میانه څخه وباسو نور. راځئ چې کین او بغض له میانه څخه وباسو نور. مینه خوره کړو او پر لار د خپل صنم روان سو. راځئ چې کین او بغض له میانه څخه وباسو نور. مینه خوره کړو او پر لار د خپل صنم روان سو. او ولس به پرېږدو دغه پریکړې وخت په خپله کوي. ولس به پرېږدو دغه پریکړې وخت په خپله کوي. موږ خپله کډه پر خپل سر لکه لړم روان سو. راسي هنر زده کړو ښکلا ته نور رنګونه ورکړو. راسي هنر زده کړو ښکلا ته نور رنګونه ورکړو. ژوند ته مسکا پر سپین کاغذ لکه قلم روان سو. او راسي دنیا تر عقبا جار کو مطمئنه بسو. راسي دنیا تر عقبا جار کو مطمئنه بسو. توبه به وکاږو پر پله به د ادم روان سو. او راسي نړۍ ته د یووالي یو مثال قایم کړو. شادمنه پیل په وکړو ټول به منظم روان سو. راځئ چې موږ هم د حالاتو سره سم روان سو. چې څوک قدم اخلي موږ هم پر قدم روان سو. قدرمنو لیدونکو شعر محمد شادمن و چې خوندور کلام یې راته واوراوی. د ده نه یو جهان مننه. ویډیو مخته شیروئ ملګرو. ستاسو هم یو جهان مننه.